سلام ملګرو. نو راځئ چې پابجي گیم کې باید یو داسې مهارت ولرو، داسې یو سکل ولرو چې حتی هیڅ څوک موږ ته هم ماته رانه کړي او هغه هم په 2 دقیقو کې. نو راځئ دغه ویډیو تر اخره پورې وګورو او وڅارئ. نو دغه زموږ چینل سره لایک همیشه کوئ او هم یې درسره سبسکرایب کوئ او هم موږ ته نظریه راکوئ تر څو موږ لا نورې ښې ویډیوګانې ستاسو لپاره اماده کړو. نو راځئ دغه ویډیو شروع کړو. نو راځئ ملګرو شروع کوو. په خپل ځای مه ودرېږئ، همیشه په حرکت کې فایر کوئ، په هر خطرناک حالت کې سموک کوئ، کله چې ډراپ یا ملګری زخمی شي سموک کوئ، په خپل ځای کې ډیر مه پاتې کیږئ، شاتګ وکړئ خو تېښتئ مه، زړور اوسئ، همیش یرغل کوئ، دشمن نه هیڅ مه یریږئ، دیوال ته ډیر نږدې مه ودرېږئ ځکه چې اسلحه مو ښکاري. آخري زون کې کوشش وکړئ جامې، بیک او سنیپر اسلحه لرې کړئ. ملګرو ته هر څه ورکوئ او لوبې نه خوند واخلئ. کوشش وکړئ د یو څه شاته پټ شئ. نامرده حمله کوئ او شکست ورکړئ. دشمن شا په اسانۍ مه پرېږدئ. همیش او په هر حالت محتاط اوسئ. د حملې په وخت کې ټوپونه ډیر وهئ. له ټیم نه یو کس ناک کړئ، نور ټیم خپله شکست خوري. ناک کس مه وژنئ بلکې د یو په ځای څو ماهیان ونیسئ. پوه شوئ؟ مخامخ جګړه کې 2 ثانیو نه ډیر فایر مه کوئ، یعنې زر پټېږئ.